جاؤ. اگر ملک پر اڑے رکھو. ہاں تو میرے خیال میں سب سے پہلے غدار قوم اور ملک دونوں کا وہ عمران خان خود ہے. خدا تل خود ہے ایسا خبر صحیح رہا واغ جکم خط پر ایک جا خط پر طریقہ پتہ ہو لیکن روس میں اڑا اندر نگیا گا تو اس مخبل 164 سیٹوں لا موجود دلا اوف بیگا بیل 174 بودی جناب نہ 174 نے 164 تھی تیرے خرے خدا دی بوزی امین دا غریب دوا دا انشاء اللہ دی بوزی خط کے لیے تاریخ خان جا وجلی بٹو جا وجلی ددی خلکو ددی امریکی لاس پکیو پخته یقینو کا ما بیگا خوب نه دیکھلی د کانسپټ او جن پیمان دته ما بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم دوستو آپ دیکھ رہے ہیں ہمدم ٹی وی اور میں ہوں آپ کا میزبان شفیع اللہ. پروگرام آپ نظر کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. دوستو آپ کو معلوم ہے اب بخوبی واقف ہے کہ ملک کی سیاست میں ایک بہت بڑی تبدیلی جو ہے وہ آئی ہے. عمران خان کی حکومت چلی گئی ہے, اب وہ وزیراعظم نہیں رہے. شہباز شریف میرے خیال میں کل وزیراعظم بن سکتا ہے. تو اس حوالے سے ہم آج تاثیری پورن کا سروے کریں گے, عوام سے بھی گفتگو کریں گے تاکہ پتہ چل سکے کہ جو ضلع شانگلہ اور خاص کر تحصیلی پورن کے عوام ہے وہ کتنے خان صاحب کے ساتھ محبت کرتے ہیں, کتنے دیوانے ہیں. تو ہم معلوم کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو آپ بھی ساتھ رہیے. پتی اور عمران خان سیدھے نواغت پختونوں لیڈر ہو تو پختونوں فخر ہو اور منگ ٹول پر چھپے ہو سیاسی پارٹی پر خپل زے بلکہ عمران خان سے نواغت پسی ٹول پختانہ خپتی کہ سڑے باہر پارٹی کو ووٹ ورکی وہ عمران خان پسی ٹول خپتی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. استاسو دا ٹی وی دے چینل ہمدم شکریہ ادا کرو چتا سو بدے وقت کرا لے اور مختلف خلقوں نے انٹرویو گانے کو ہے. تاسو دا عمران خان متعلق خبر اکڑا. عمران خان چکھلا وزیر اعظم شو اور پتیر حکومت کے ہم زمان کو سبق ہے دا اسپتال نظام د سکولن نظام مانیٹرنگ نظام یعنی ډیر داسې کارونه خکړې چې د غریب سړی په شناختی کارت کې 10 لاکھ روپۍ دی که فرض کا ختم شي نو په تیر نظام حکومت کې دا شی نو نه د نواز شریف په حکومت کې و نه د زرداری دی په حکومت کې و. یو سړی بنا جوړ شو نو پټی به خرڅو د زړه آپریشن به یې کوو د ګردې آپریشن به یې کوو نو د عمران خان په حکومت کې دا کارو شو چې یو غریب طبقه ریلیف میں روشے دے دا بے شک چې زمنګ په ملک منګای راغله خو یو کونډ تا یو یتیم تا یو بے سہارا سړی تا د علاج غ سہولت چې دغه مؤثر شې دی. ډیر زبردست کارو شو ټول پاکستان خراب کړل ټول عوام یې څه کړل یې غیظ تاغ نه کی خلک خو ډیر خپه دی. نه نه هیڅ څوک په دې خبر نشته ټول خلک خوشاله. ها او ټول خلق مطمئن دي اوس دا یا شہباز شریف حکومت ته ان شاء الله ټول خلق به خوشاله ان شاء الله. نه شہباز شریف په حالت برابر ان شاء الله بالکل. او عمران خان خو چې کوشش دا بدو شو خو نه شو ملک ته پاره ډیر خو دا غریب سړی ته پاره ډیر خو دې صحت کارت ته ګوره هسپتالونو ته ګوره سکولونو ته ګوره هر څه برابر کړی وو ملک ته پاره ډیر خو بالکل سره ناروا شو سره ناروا منگ تا چی عمران خان کمت خبر خودل وی اگر طولی بدو کی دی پوشوی دنن تاریخ پور یو سیاست دان دانی دی ویلی چی دا غل لی دا کرپت دی دا دسی دی دا دسی دی پا علاوه دی عمران خان نا چی دا طول غلی دی دا طول غلی یو شی عمران خان تا چی دی دا یو لیڈر دی دنن پوری نم پا پاکستان که دسی لیڈر را غل لی نبرا شی او نو راتون که وقتی من بیانو نی عمران خان نولی مطمئن چننه پر مونږ ته چدانه ویل دا سړی غل دا ډاکو دی د بل لمبر لمبر منه دوه ار یو کس خپل الیکشن کړل غټلې دا خپل په دغه منه صحیح قابلیت په یو کېم نو چې یو قابل منه راغل او ان شاء الله راتون کې وخت به مینه خان بیا راځي خپل پوره په دغه راځي ان شاء الله. نو په خپل خو عمران خان په سټیج یاد خفایو صحیح چې او کوشو بلکې دا غه پارٹی کم ار کونچ واغه بسې هغه غدارانو ناغه خوتلی کو خپل عمران خان به خپل زیاتی تور خپایو چې هغه کوش وای وجه سره عمران خان سره هغه نردو داغه د بار مول سره خلاف کې خبرې چي دي
داغ نری نری خبری هغه می یادی کی بس چاغه بس دغه وی خبر بعد خبره او ډیر خبر او جی چا کام ہوا اس لیے کہ بہت زیادہ مہنگائی تھی. صبح جب میں گھر سے نکلا باہر دیکھا تو لوگوں کے چہروں پر بہت نورانیت اور مسکراہٹ تھی. میں نے کہا آج تو بہت خوش لگ رہے ہو, کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں کہ عمران خان کی حکومت ختم ہو گئی, اب ہماری دیاری سے کچھ کھانے پینے کا بھی مل جائے گا, ہم بچوں کے لیے کچھ لے کے بھی جائیں گے. تو اپوزیشن سے غریب لوگوں کی بہت اچھی امیدی ہے کہ صبح تو میں نے اندازہ لگا دیا کہ لوگ بہت خوش تھے. اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپوزیشن کے تمام جماعتوں کو کہ انہوں نے بہت نظم و ضبط کے ساتھ اس منحوس حکومت کا خاتمہ کیا, اور یہ غریب عوام کے لیے, ملک و ملت دونوں کے لیے بہت اچھا ہوا. اور انشاءاللہ ان کی جو خوبیاں ہیں اس اپوزیشن حکومت کی تو اور ثمرات ہے, وہ بہت جلد یہ غریب لوگ اور عوام پاکستان کے تمام لوگ بہت دیکھیں گے کہ حکومت کیسے چلایا جاتا ہے اور کیسے چلایا جاتا ہے. تو انشاءاللہ بہت جلد یہ لوگ دیکھیں گے کہ حکومت چلانا کرکٹروں کے کام نہیں ہے, یہ شہباز شریف جیسے, مولانا جیسے, زرداری جیسے لیڈروں کا کام ہے. تو انشاءاللہ ملک و ملت دونوں کے لیے بہت فائدہ ہوگا. خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو اپوزیشن والے ہیں یہ غدار ہے اور امریکہ کے غلام. خان صاحب نے تو خود قانون کو توڑا ہے. سب سے پہلے جو ووٹنگ کرانا تھا تو اس نے اسمبلی تحلیل کر دی یعنی عدم اعتماد کے وقت, یہ تو قانون کے خلاف تھا. تو ملک اور قانون کا غدار تو یہ عمران خان خود ہے. کل آپ دیکھیں اسپیکر کو, اسپیکر نے کیسے قانون کو ہاتھ میں لیا ہوا تھا. تو کافی فریشر اور دباؤ کے بعد اسپیکر نے خود استعفیٰ دے کر ایاز صادق کو بٹھا دیا تو پھر کام چلا. تو میرے خیال میں سب سے پہلے غدار قوم اور ملک دونوں کا وہ عمران خان خود ہے. اس نے کافی بہت سارے موقعوں پر قانون کو ہاتھ میں لیا ہے, اور یہ کل پرسوں تو ہم نے خود دیکھ لیا کہ قانون کو توڑنے والا اور غدار کون ہے. یہ وقت بھی ثابت کرے گا, اور اگر انصاف کے ساتھ فیصلے ہوئے تو یہ لوگ بتیں گے کہ کرپشن کرنے والا اور سب سے بڑا ڈاکو وہ خود عمران خان اور ان کے جو چمچے ہیں یہ سارے بہت بڑے ڈاکو ہیں. انشاءاللہ بہت جلد لوگ دیکھیں گے. عمران خان بس خپے کو خوشحال ہے ډیر خپے ما ولی خپے ہے کی سو جاسی سو جاو اگر ملک پر ډیر خو ها جان څنګه خو تا به کی داسې سلی دی چې بس خپے یار بس ډیر خو ډیر خو ملک پر یار جی زه خو دومره ما چې عالم سات کې دغه چو د عمران خان حکومت دا ډیر زبردست وو. او ودا نشو ویلای چې دا سو جاو شو او دې ختم شو. نو اللہ دے خپل رحم و کرم کی وسط اللہ پاک آغا ہو کی چھے زمنگا دا ٹول مسلمانانو پاکی خیری آمین. ٹول ناول خو اندب سیم زستا سو شکریہ دا کوما چھے تاسو دے خبری لراو وطای. نو سو کوئی چھے خوش ہو سو کوئی چھے بدو شو کنا فیلال خو منگ چھے دے گرانے حالات تا گور نو دیر زیاد انتہائی زیاد گرانی وا. نو دا دا غواج نا خو ختم شویم خو اس بھائی نور پتہ ہو لگی دو یار زانی راولی کا سسٹم کی گنا نکال نیم کے بھی پتہ ہو لگی چھ پوزیشن دے او او پی دے وال خو سی یارا دا اپوزیشن سے دا دا امریکی غلامان دی غلامی قبول کرا عمران خان لڑ کا حقیقت کے غلامان نہیں گنگا نا دا سوال نہ پیدا کی چھ سڑے مسلمان یا دا یہودیاں غلام نشی کی دے یوم نشی کی دے عمران خان ہم ٹک تبخبل زی خنر سڑے دے کدا اپوزیشن والے دی غم خنران دی انشاءاللہ یو قسم دا امریکی غلامی نہ کی دا غزم یقین دی انشاءاللہ جو سڑے مسلمان نو غبد یہودی یہودیاں نو دا ایجنٹی بم نہ کی او دا غلامی بم نہ کی انشاءاللہ. تھینک یو جی. زمون دا غریب پکی سہولت را گئے بے 80 روپے اندوانا کیلو دا روزہ چے لگے دا اندوانا پورتے نہ شوڑے غریبی دا 160 روپے لیٹر دے صحیح دا زمون غریب دا پکی سہولت نشتا مہنگائی دا اس بار زانی رہ بس پے انشاءاللہ راضی چیز نواز شریف حکومت راغ ان شاء اللہ ارزانی ارزانی دا منگ پہ خوشحال ہے منگ پہ پہر کو عمران خان خوبی دا پوزیشن والے چیز دا امریکی غلامان نا نا منگ دا نواز شریف غلامانی ہوں بولے غلامان یا زمون لپار ارزانی دا پا 70 روپے لیٹر ہی اس پہ 160 روپے لیٹر دے خان جی زمون دا بس خبر ہے سار رش ہوا دا مخام بولے منگ 500 روپے بچت نہیں کرے وہ بیا راضی بیا نشی رات دے بیا دی اللہ لو رانا ہوئی بولے دی بیا رانا ہوئی دا غریب دوا و سرا دا نواز شریف بیا خود کامیابی ارزانی نشتا مہنگائی دا عمران خان وعدہ کرے وا چیز ارزانی راولا ارزانی نہ مہنگائی منگ پسرا بیستا تلے خرے مطلب تلے خرے دی بوزی دا غریب دوا دا انشاءاللہ دے بزی. تھینک یو جی.
عمران خان خو د لرګه خو نه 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 نرشی خلانه دا خو یو درخواست ورکړی درخواست معموله چې وګ نه غیر بار خبره کیږي نه هغه بیګا تل بنګاله تل وزیر اعظم هاوس خدا تل خدای ستا خبره صحیح ده خو هغه کم خط پرې خره جا خط په طریقه پته ولې کې نورس به اړه امدا نه هغه ته اوس مخبل 164 سټون لا موجود دي له خو بیګا بیل 174 تر بده جن نه 174 نه 164 دي ډیر بد شي وي دي منگ پخل بلاور کی دیار لسکا لا وقت لی لاول جی سنگ پختانو سمر عزت ہو وادر دو ناغم مات معلوم ہو وہ چی سمر عزت ہے وادر دو ناغم مات معلوم دے باہر سے کہ بے پیدے تنگ اول بھائی وادر دو پختانے پر تکڑ لے وشتل لی وادر دو وہ سب اس پختانو تم رزت جوڑ سے ہو کنا چاگا دینو رو ختم دیر بچ بس نو اول خوستا سو در ٹی وی یو جان مننا ډیر شکریہ تاسو را لای زمون تاسو کو خبر دادا کہ عمران خان نے ڈیر غلط افسوس پکار دے کہ دمل سرمایہ اور بہرحال مل دپارا ڈیر خدمت نہ کر لی پوش بھی بار وقت کی پسخت کی عوام سرا ولاڈ لے اس میں عوام سرا ولاڈ لے پوش بھی بہرحال مشکل ہے دادا چی لکا نور خور حضی نوری پلٹیاں دنیا دی وہ خبر دادا کہ ٹول غلط پلٹیاں نہیں دی پوش بھی عمران خان واحد یا سڑے مسلمان کہ اسلام دپارا جنگ دا پوش بھی مدنی ریاست جوڑا نو باقاعدہ کارکردگی دا پاکستان کی مطلب لگا ڈیر زیادتی ہو شو عمران خان سر زیادتی ہو شو لگا دا تمل سر غٹ زیادتی ہو شو ولی چھ من غلام قوم نہیں ہو ولی من زبخ پلا سعودی کی مگنا پا خودی یقین ہو کا مخ کی بس من تپوس نکی دو پا سفارت خانہ کی وس منگ لار شو گنا پا دری منٹو کے زمان کار کی پوشوی نو زمان یو حیثیت جوڑ شو ہاں دانو غلام قوم دے 70 کال پاکستانی خوڑو کنا دو دتا چا خراب کلے دا ملک تا دی خلکو خراب کلے کنا ٹھیک کنا نورو دا خان سے برغلے بخدا یقر زما ستا تبی شلوار قمیص اردو کی وی کنا تا دی قدر جوڑ شو بخدا یقینو کا ما بیگا خوب نہیں دیکھلے دی خان سے توجہ نہ پیمان دتے ما ہر دلار شو اسلام یو دی وی درینیم کال شو دے دی خپل ملک تا دی خپل بچو سنگل نه تل لندن تا ولی زدا ملک پرائم منسٹر ما زما ملک چ دے ا غریب دے نزه چ تیار بو زما زما ملک تا نقصان دے ا دی نور هر اخترونه په لندن کیو او گنو او تو زرداری 52 پیر دوبی تا تللی نه بیگا دادو پر گرانی چ دی ملک جوړا دادی تتن کو په خدای یقینو کا په سعودي کې دینه جاتا را په یمن کې دینه جاتا را په سودان کې غلط دی اړیم صحیح دی کنه غریب خلک دی اړی په خدای یقینو کا اته کال سعودي کې میو شو اته کال 120 روپے دیاري تم زمنګ رومبې ما وسم دا او التا چې دی اوس د دکاندار سم حساب کول ټینګ دا بدل ته 450 روپے دا التا په 45 یال دا سل په 200 روپے شوی صحیح او خان صاحب خو بیگا نه روم وخت وی یار ما منه په کیس نه داخله وکړه دا خو خلکو خبرې دي نه نه خو هغه باقی دا ویلې دي خلکو دا ویلې دي يهوديانو جنټه تا تا کتل هایلین هغه دغه چې کوستخانه خاخي جوړ کلوي هغه پرون خوشاله شه دي چې شکر د حکومت لار نه عمران خان له بوست کول پکاري دي شابه شریف ته خلاف دا هغه به روډون دروځي بیا به روډون دروځي چې مونږ به مرګی تیا کو خو خبر اندره بکو احتجاج کې بوسر شریک بالکل بالکل زنه نغلم دیلو پرما خبر شه چې پښلوړی ما وې دل پرون کې دغه احتجاج کیږي نه کومه قرباني به ورکې ته خان صاحب مالی به ورکو جانی به ورکو ان شاء الله چ اسلام ته خیری او زمنګ مل ته خیری منګ تا سړی قدر کو اګه ارسو کی خو دې خو دې کې التا حسین دی ثانک یو چې ډیره مهرباني ډیره شکر یاره زما په حساب خو فل حل دا خو نه شو زکه چې حالات په نورم د دینه گرانی به جوړ شي او شته چې کم شي وینو هغه عاصم شي صحیح وګور الله دې هغه کی چې د دې ملک پاکستان او د اسلام په کې خیری عوام کی رائے سنی ہے تقریبا اکثریت جو ہے وہ خان صاحب کی حق میں تھی عوام جو ہے وہ خان صاحب کی جانب سے وہ پریشان ہے خفا ہے کہ یہ سراسر جو ہے وہ غلطی ہوئی ہے خان صاحب کی جانا جو ہے وہ ملک کے لیے ٹھیک نہیں تھا باہر کے فیصلہ پر ہے اپنی میزبان شفیع اللہ کو کیمرہ مین محمد آصف کے ساتھ اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ہمدرد ٹی وی فی امان اللہ